سبا بارك يا دا مونغوي چه سيري وزيرا بطول زور دا پروگرام دا سبا والے کے لئے دا افغانستان تا دا هاو کڑوالو چه تو غیر راجستر دی پا پاکستان کی دا راجستر دی که غیر راجستر دی زا تل حالا راجستر دی ما پا پاکستان کی نو تالوز ڈاٹسونو کو کرکشا